زمکی آسمانونا شنا سندونا جگ جگ غرونا دا خو ټول دستا پیدا دی یا الله یا الله دا خو ټول دستا پیدا دی یا الله یا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبرون من والو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات درنو اوریدونکو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله موږ ته د قیامت علامې بیانوي نو فرمای د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې په لوړ پوړو کورونو به فخر کیږي او نالایقه مشران او حکمرانان به راپیدا شي. د بخاري او د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت عمر او حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنهما دی. دوی فرمای چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضور ته یو کس راغی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه اې د الله رسوله قیامت کله دی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ زه او ته په دې معامله کې سره برابر یو. د څه په اړه چې تا ته معلومات نشته ما ته هم معلومات نشته، یعنی لکه څنګه چې تا ته معلومات نشته چې قیامت کله دی همدارنګه ما ته هم په دې اړه باندې معلومات نشته. نو هغه سړي بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وویلې کله چې د قیامت په هکله باندې معلومات نه لرې نو ما ته د قیامت علائم او علامات راته ووایه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ ځینې علامې د قیامت دادی ښځې به داسې لورګانې وزېږوي چې دوی به په خپلو میندو باندې امرونه کوي. دا حالات درنو اوریدونکو نن موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. داسې خویندې او داسې لورګانې شته دی چې هغوی د خپلو میندو په قدر او په عزت باندې نه پوهیږي، بلکه د خپل خوراکي توکي او څکاک لپاره اوبه هم په خپلو میندو باندې راغواړي. زورول، شکنځل کول، بدې او ردې خو لا تاسو پرېږدئ. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامو نه یوه علامه دا ده چې میندې به داسې لورګانې وزېږوي چې هغوی به په خپلو میندو او په خپلو مورګانو باندې امرونه کوي. دا هغه څه دي چې څوک په دې باندې سترګې نشي پټولی. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بل علامه یې دا ده چې تاسو به داسې حالات وګورئ چې هغه خلک چې پښې لوڅي او بدن لوڅي ول سخت غریب ول، هغوی به په غرونو کې ګډې او بیزې څرولې، هغوی به جګ جګ کورونه جوړ کړي او په خپلو کورونو او بنګلو باندې به بیا فخر کوي. دا هم درنو اوریدونکو هغه څه دي چې نن ورځې موږ او تاسو په خپلو سترګو باندې وینو. هغو کسانو چې څو بیزې او څو ګډې به درلودلې هغه به په غرونو کې څرولې یا به خلکو ته اوبه ورکولې. سخت لاستنګي ول، نن په ښاریو کې دومره جګ جګ کورونه او مارکیټونه جوړ کړي دي چې په هغو باندې فخرونه هم کوي او د خپل ماتحت خلکو ته ډیر په بده سترګه باندې هم ګوري. دا هم هغه واقعیت ده چې په دې باندې څوک سترګې نشي پټولی.
دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ څخه روایت شوی حدیث او د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ پر روایت کی راضی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل کله چې تاسو پخې لوڅی بدن لوڅی کانه او ګونګیان خلق د مل پادشاهان وګورئ نو هغه وخت به تاسو قیامت ته بیخي نږدې یاست. د جګو جګو کورونو جوړونکي او بیا په هغې باندې فخر کوونکي خلق په اوسني وخت کې شته. د داسې اولادونو زیږول چې مور او پلار باندې امرونه کوي په اوسني وخت کې پرته له شکه شتون لري. کم خلق چې شتمن دي هغوی خو لوړې لوړې بنګلې او کورونه جوړوي، مگر کوم خلق چې د نن لري او د سبا نه لري هغوی هم په خپله خیټه او اولاد او ځان باندې ظلم کوي، ځان قرضداره کوي، خو د بنګلو جوړولو په فکر کې اخته دي چې په څه ډول هسکې او ښکلې بنګلې جوړې کړي. په کومو ځایونو کې چې د انسان د نورو اوصافو ستاینه او صفت کیږي هلته د هغه انسان ستاینه هم کیږي څوک چې د عمده کور، ښکلې حجرې، د ښکلې موټر او د ښکلې بنګلې خاوند وي. که څه هم پښې لوڅي او بدن لوڅي خلک به یا تر اوسه پادشاهان شوي وي او یا به نه وي، خو په راتلونکي کې به ضرور داسې خلک هم راشي، ځکه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پیشګویی او وړاندوینه کړې ده. ولې داسې خلک ضرور شته؟ کومو ته چې ګونګیان او کاڼه ویل سمه خبره ده، ځکه دوی نه د حق ویلو قابلیت لري او نه د حق اوریدلو صلاحیت لري. داسې خلکو ته چې موږ او تاسو ګونګیان ونه وایو نو څه به ورته وایو چې نه د حق ویلو قابلیت لري او نه د حق د اوریدلو قابلیت لري. سره له دې چې د دوی پر خلاف په رسنیو کې پراخه مضامین خپریږي تر څو دوی لارې ته راشي او د خپل فساد او د خپل منکراتو ته متوجه شي، مگر که والی دی، که وزیر دی، که رئیس دی، که قاضی دی، د دې خلکو په خبرو باندې بالکل غوږ هم نه خوځوي او نه ورته څه اهمیت ورکوي. دغه خبیث خلک بیا په سپیش او په دریز باندې ودرېږي، په جوړو شوو غونډو کې دومره پاک او صریح دروغ وایي چې د رسانیو کارکوونکي د دوی د دروغو د خپرولو څخه په تنګ راځي. دوی دومره نااهله دي چې د لکونو روپو دنده ورته ورکول کیږي، په اخیستلو کې هیڅ دریغ نه کوي او د زړه له مینې او علاقې څخه اخلي، مګر د دغې دندې د پرمخ وړلو هیڅ وړتیا نه لري او نه یې پرمخ وړی شي. په بخاري کې راځي چې یو عربي او یو بانډچی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې حاضر شو او وی ویلې اې د الله رسوله، قیامت به کله راځي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ کله چې امانت خیانت شو نو د قیامت انتظار کوه. هغه بانډچی یو ځل بیا وپوښتل امانت څه ډول خیانت کیږي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ کله چې دندې نااهلو او ناوړو خلکو ته وسپارل شي، لکه قیادت، صدارت، حکومت، وزارت، تدریس، امامت او خطابت او داسې نور، نو په دې وخت کې بیا تاسو د قیامت انتظار کوئ. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې مبارک کلام څخه داره څرګنده شوه چې د نالایقو حکمرانانو څخه پرته به په دندو ګمارل شوي نور خلک به هم نااهله وي. لکه څنګه چې نن سبا موږ او تاسې په موجوده حال کې ګورو، ملحد، فاسق، فاجر، بخیل، بدکاره او بد اخلاقه خلک د لوړو لوړو څوکیو په دندو ګمارل شوي دي. دا هغه څه دي چې په دې باندې څوک سترګې نشي پټولی او په خپلو سترګو یې موږ او تاسې وینو. د پارلمان او د ملي شورا غړي اکثره دومره نااهله دي چې د یوې وړې خبرې لپاره په اونیو اونیو بحثونه کوي، خو بیا هم یوې ښې پایلې ته نشي رسیدی. هغه خلک هوښیار او معزز ګڼل کیږي چې هغه شتمن وي او هغه مالداره وي، لکن د دې نااهلو فعالیتونه او کړنې ځینې وخت له رسنیو څخه خپریږي، نو خلکو ته معلومات په لاس ورځي چې د ننني عصر د مخورو خلکو بدې کړنې تر کومې درجې پورته شوي دي. په همدې اړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک کلام دی، فرمایي
لا تقوم الساعة حتى يكون أسعد الناس بالدنيا لكع ابن لكع. قیامت به تر هغه وخته پورې قایم نشي تر څو چې د دنیا ډیره برخه داسې خلکو ته ورنه کول شي چې هغه به پخپله هم دله او د وس وي او پلار به هم همداسې وي. په دغه وخت کې به څه ناڅه نیک خلک هم موجود وي او ډیر ژر به دنیا ته صادق خلک راشي. د دغه وخت په انسانانو کې د لوړو اخلاقو لرونکي انسانان ډیر کم دي او هغه وخت دی چې په اړه د بخاري شریف په روایت کې راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: یذهب الصالحون الاول فالاول ویبقی حفالة كحفالة الشعير او التمر لا يباليهم الله بالة. نیک او صالح خلق به پر لپسې ختم شي، بیکار خلق به پاتې شي، داسې خلق به پاتې شي لکه د خرما یا د اوربشو پوټکی او بوس. الله رب العزت به د داسې خلکو هیڅ پروا نه کوي. د ترمذی شریف په یو روایت کې راځي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل قیامت تر هغه وخته پورې نه راځي تر څو چې تاسو خپل امام او پادشاه قتل نه کړئ، تورې روانخلی او د تورو په وسیله په خپلو منځونو کې ونه جنګیږئ او د دنیا وارثان شریر او شر اچوونکي خلق نشي. د هغه څیزونه دي درنو اوریدونکو چې نن ورځې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. الله رب العزت دې زموږ او ستاسو په حال باندې رحم وکړي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت د علامو څخه یوه علامه دا ده چې داسې خلک به پیدا شي چې په ښکاره به دوستي کوي او په پټه به دښمني کوي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې له حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په آخره زمانه کې به داسې خلک را پیدا شي چې په ښکاره به ورونه ورونه وي خو په باطل کې به دښمنان وي. چا ترې پوښتنه وکړه ای د الله رسوله داسې به ولې کیږي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړه ځینې به له ځینې نورو څخه تمعه لري او ځینې به له ځینو څخه ویره لري، نو له همدې عمله به مخامخ دوستان وي او مخ په شا به دښمنان وي. دغه کار نن سبا عام او ډیر شوی دی. مخامخ به له یو بل څخه ځانونه زاروي او د دوستی اظهار به کوي، خو څنګه چې پناه شي نو بیا یې له هغه نه سخت دښمن بل څوک نه وي او هغه پسې بدې ردې وایي. وجه هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم وکودله چې د خپلې کومې اړتیا د پوره کولو په غرض به د ده ستاینه او صفت او دوستی کوي په داسې حال کې چې په زړه کې به له همدغه کس سره سخته کینه او دښمني لري. د دغه ناوړه حرکت دوهم سبب یې داسې وښود چې د ویرې له امله به د هغه ستاینه کوي، د هغه د اقتدار او وحشت له امله به د هغه ستاینه او دوستي کوي، په داسې حال کې چې زړه یې د همدغه انسان له بدیو او کینې نه ډک دی او همدغه انسان ته به یې په سینه کې اور بل وي. دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نن نه څوارلس سوه کاله مخکې موږ ته ویلي دي او د هغه څه دي چې نن ورځې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، هغه اعمال چې د الله رب العزت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رضا او د خوښۍ سبب ګرځي او د دې آخر زمان د فتنو نه دې الله رب العزت موږ او تاسې په خپل حفظ و امان کې وساتي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خود یوې دمې نه وروسته. دلوی زمکی آسمانونا شنا سندونا جگ جگ برونا دا خطول دستا پیدا دی یا اللہ یا اللہ دا خطول دستا پیدا دی یا اللہ یا اللہ. درنو اوریدون کو بیا هم زمنگ سلامونه اومنی. همدارنګه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای د قیامت د علامو څخه یوه علامه دا ده چې بربنډې ښځې به را پیدا شي او د نارینهو پام به ځان ته را اړوي. د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل
د دوزخیانو دوه ډلې پیدا کیدونکې دي او هغه ډلې ما نه دي لیدلې ځکه چې هغه ډلې لا تر اوسه نه دي پیدا شوي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د خپلې خبرې د روښانه کولو لپاره وویل یوه ډله خو داسې ده چې هغو به د غواګانو د لکیو په څیر ډنډې له ځان سره اخیستې وي او خلک به پرې وهي، سهار او ماښام به پرې د الله ربالعزت لعنت وي، الله ربالعزت به پرې غصه وي او له دوی څخه به الله ربالعزت ناراضه وي. دوهمه ډله به د داسې ښځو راپیدا شي چې هغوی به جامې اغوستې وي خو بربنډې به وي، پردي نارینه به ځان لورې ته مایله کوي او پخپله به هم د هغوی لورې ته میلان کوي. د دوی سرونه به د اوښانو د کوپان په څیر وي، نه به جنت ته ننوځي او نه به د جنت بوی حس کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي پرته له شکه چې د جنت خوشبویی د کلونو کلونو مزل په اندازه تر لرې ځایه رسیږي، خو دوی به د جهنم په هغه قعر او په هغې کنده کې پراته وي چې هلته به د جنت بوی هم د دوی مشام ته نه رسیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې دوه وړاندوینې کړي دي. یوه هغه ظالمه ډله یاده شوې چې ډنډې به ورسره وي او خلک به پرې وهي، یعنی د واک په نشه کې به په غریبو او بېکسو خلکو ظلم کوي او پرته له کوم لامله به عامو خلکو ته ستونزه پیدا کوي او دوی به ځوروي. دا هغه څه دي چې نن ورځې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دوهمه وړاندوینه د بربنډو ښځو په اړه ده، مطلب دا چې په راتلونکې زمانه کې به داسې ښځې پیدا شي سره له دې چې جامې به یې اغوستې وي مگر بیا به هم بربنډې وي، یعنی دومره باریکه او نازکه جامې به اغوندي چې د دوی بدن به پکې نه پټیږي او نه به پکې پرده کیږي، یا په بله معنا چې جامې به باریکه نه وي مگر دومره چسپې او جوختې او تنګې جامې به یې اغوستې وي چې د هغوی د بدن غړي د هغه نه ښکاري. د دې جامو اغوستل او نه اغوستل یوه معنا لري. نن سبا خو د جوختو او تنګو جامو سره سره د بدن هم رنګه او غنم رنګه جامې هم د فیشن یوه برخه جوړه شوې، چې حتی د دې جامو او د وجود د پوستکي د رنګ تشخیص او تفکیک هم نه کیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا ښځې ولې داسې جامې اغوندي؟ د دې لپاره چې دوی خپله هم فساد ته میلان وکړي او خلک هم فساد طرف ته متوجه کړي. رسول الله فرمایي چې د دوی ځای جهنم دی، د جنت بوی به هم د دې و پوزو ته ونه رسیږي. خویندو او میندو د الله نه وویریږي، جامې سمې کړئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ښځې به پردي نارینه ځان پلو ته مایله کړي، یعنی داسې جامې به واغوندي چې د سړیو زړه راښکون ورسره پیدا شي. دوی په خپله هم د سړیو خواته مایله کیږي، مطلب دا شه چې د دوی بربنډې به د مفلسي له امله نه وي، بلکې مطلب به یې دا وي چې سړیو ته خپل بدن ښکاره کړي او د هغوی زړونه ځان لورې ته رامات کړي. او دا ښځې به د نارینهوو د زړونو د ځان لورې راماتولو لپاره دوهمه طریقه داسې وکاروي چې دوی به د خپلو سرونو څخه پوړنی لرې کړي، ویښته به خوشې کړي او پر مخ به یې دانه دانه راپرېږدي. د اوښ د کوپان څخه یو مطلب دا هم کیدای شي چې خپل ویښته به ټول راټول کړي او د سر د پاسه به یې لکه مناره ودروي چې په دې ترتیب به خپل سرونه غټوي. د داسې ښځو په اړه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا ښځې به نه یوازې دا چې جنت ته به نه داخلیږي، بلکې د جنت بوی هم د هغوی پوزو ته نه رسیږي. د جنت بوی 1500 کاله لرې مزل چې وي د انسان پوزې ته رسیږي، اما دوی به هغه ځای کې پرتې وي چې هلته به د جنت بوی هم د دوی پوزو ته نه رسیږي. نو خویندو د الله نه وویریږئ، د دنیا په محدود او په لنډ ژوند باندې مه دوکه کیږئ، خپلې جامې سمې کړئ تر څو د آخرت په ورځ الله څخه شرمنده نه اوسئ، ځایم جهنم نه یي بلکې الله هم جنت ته ولیږي. دا د محمد رسول الله وینا ده، دا کومه افسانه نه ده. اسلامی شریعت له زنا څخه منع کړي، بلکې له هغو شیانو څخه هم منع کړي چې زنا خوا ته راښکونکی وي، تر دې چې ښځو ته د داسو تیزې خوشبویي لګولو نه هم منع کړي چې ښځې د دې لپاره ولګوي چې د سړیو په خوا کې تیرې شي او هغوی حس کړي. رسول الله د دې نه منع کړي. او داسې ښځې ته د مسلم په یو روایت کې راځي
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د سترګو زنا لیدل دي، د غوږونو زنا اوریدل دي، د ژبې زنا ویل دي، د لاسونو زنا نیول دي، او د پښو زنا ورروانیدل دي. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ښځه د پردې شی دی، نو څوک چې د دې خواهش وکړي چې په ما باندې د نامحرم نظر ولګي په هغې باندې د الله ربالعزت لعنت دی. ګورئ خویندو، رسول الله څه وایي؟ ښځه د پردې شی دی، نو کومه ښځه چې دا خواهش لري چې په ما باندې د نامحرمه سړي سترګې ولګېږي په هغې ښځې باندې د الله لعنت دی، نو په کومې ښځې باندې چې د الله لعنت وي هغه به څنګه ښځه وي؟ او د بیهقي په یو روایت کې راغلي چې څوک نامحرم ته وګوري او څوک چې د دې خواهش او تمنا وکړي چې ما ته د نامحرم وګوري په دوی باندې د الله ربالعزت لعنت دی. یعنی کومه نارینه چې نامحرمې ښځې ته ګوري په دې نارینه باندې د الله ربالعزت لعنت دی، او کومه زنانه چې دا هیله او تمنا لري چې ما ته د نامحرم وګوري او د هغو سترګې دې په ما باندې ولګېږي په دې ښځه باندې هم د الله ربالعزت لعنت دی. او امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت ابو امامه رضی الله تعالی عنه پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث ذکر کړی. هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د کوم مسلمان چې بې اختیاره یو ځل د کومې ښځې په حسن سترګې ولګېږي پرته له قصده، خو بیا هغه د خپلې سترګې د الله ربالعزت له ویرې نه پټې کړي، بیا ورته نه ګوري، نو الله ربالعزت به د دې کار په بدل کې ده ته داسې عبادت ورنصیب کړي چې حلاوت او خوږوالی به محسوس کړي. نن خو اتفاقي ډول باندې پرېږده، په قصدي ډول باندې نامحرمو ته کتل کېږي او د هغو نه خوند اخیستل کېږي. الله ربالعزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. ډېر د فتنو په زمانې کې ژوند کوو. الله رب العزت دی د دې آخر زمان د فتنو نه موږ په خپل حفظ و امان کې اوساتي. او خویندو ته بیا هم زما دا توصیه ده چې خپلو جامو ته متوجه شئ، د الله نه وویریږئ، ځان د جهنم لرګي مه ګرځوئ چې هلته وسوځیږئ، بلکې نیک اعمال ترسره کړئ، هغه جامه واغوندئ چې تاسو ته الله او د الله رسول وایي، تر څو الله سکا په اوچته غاړه باندې ودرېږئ او الله رب العزت مو د بیبیانو سره په جنت کې یو ځای کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوسئ. یو غنې کړې بل غرې کړې، یو دښمن او بل حبیب کړې، بې پروا یو پیدا کړې بل د مرګ ته قریب کړې، حاضرې دې په موږ جوړې لانه اخلو عبرتونه، حاضرې دې په موږ جوړې لانه اخلو عبرتونه، تا خو ټول ستا پیدا دي یا الله یا الله، دلو ازما کی آسمانو نا شنا سندو نا جگ جگ غرونا، تا خطول دستا فائدہ دی یا اللہ یا اللہ، تا خطول دستا فائدہ دی یا اللہ یا اللہ، دنیا دار الامتحان دی خطا شاوی فری انسان دی، سرا سر پانی جہان دی، آخر زائم قبرستان دی، سرا سر پانی جہان دی، آخر زائم قبرستان دی، جلالی زانتا حساکڑا پا قیامت کی حسابونا، جلالی زانتا حساکڑا پا قیامت کی حسابونا، تا خورتو دستا فائدہ دی یا اللہ یا اللہ، دم ازمان کی آسمانونا
سيزونا جاك تغضونا تالو ازماكي اسمانونا شنا سيزونا جاك تغضونا تاخوتونا سنا فالتابي يا الله يا الله يا الله يا الله.